أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه صلاة وسلام دائمتان كاملتان محبوبتان عندك وعلى موصولتان إليه باقيتان دائمتان تؤديهما عنا حقه العظيم بسم الله الرحمن الرحيم أتصور رزقهم في مختصرة توجد حضرتي خواجه باقي بلاس ومبارك سبيانون وكلت دا حضرت امام ربانی صاحب مبارک دا هغه مبارک په بیان باندې به څه شروع وکړو څه مختصر حالات دی ووایو ان شاء الله تعالی. حضرت امام ربانی صاحب مبارک قدس الله تعالی بسر العزیز فقام بني حضرت و حضرت و هغه چاته ویل کیږي چې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د مبارک د اولاد یې څخه کم کسان چې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه اولادونه دي هغه ته حضرات ویل کیږي، هغه ته حضرتان ویل کیږي. او کم کس خلق چې د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د هغه مبارک د اولاد یې نو کتابونه کې هغه ته خواجگان ویل کیږي. خواجه په دوه معنی، یو دای چې په قوم باندې خواجه، یو دای چې د احترام په لفظ باندې خواجه ورته ویل کیږي. دا چې په قوم باندې خواجهګان وي هغه دغه کسان دي چې د حضرت ابوبکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنه مبارک اولاد یې څخه. یو بیا هغه کسان دي چې د احترام په خاطر خواجه ورته ویل کیږي، هغه خواجهګان چې دي هغه مشایخ مبارکان دي، ځکه خواجه په معنا باندې ده، لکه موږ چې په پښتو کې اخوند ورته وایو، یو محترم عزتمن قدرمن په دغه معنا باندې دي. نو ډېر اولیاء کرام داسې دي چې په خواجه باندې یادیږي، خو دوی په قوم باندې خواجهګان نه وي، بلکې د احترام په خاطر باندې خواجه ورته ویل کیږي. لکه حضرت شاه اولیاء شاه نقشبند سمرق مشهور په خواجه بزرګ دي، ټول خلک ورته ته خواجه بزرګ وایي. خواجه بزرګ ځکه ورته وایي دی په قوم باندې سید، مګر مشهور په خواجه بزرګ دی. د ابوبکر صدیق سمرق د اولاد یې سنو، مګر په خواجه بزرګ باندې مشهور دی. دغه لفظ د خواجه د احترام په خاطر باندې دی. او یو هغه چې په قوم باندې خواجه، یو بیا هغه خواجهګان دي چې دا دلته زموږ تاسو په دې محل کې زموږ تاسو په دې علاقه کې چې بیا خواجهګان دي، دا د خواجه پلان پلان دا کسان چې دي دا بیا په قوم باندې دي، وایي موږ په قوم باندې خواجهګان یو، خو دا هم په قوم نه دي خواجهګان، دا هم په قوم باندې اصلي خواجهګان نه دي. دا دې په قوم باندې الله عالم دی چې څوک دي په قوم باندې، خو دې حضرت خواجه احمد جامع زنده پیل صاحب مبارک اولادونه دي. اغه حضرت احمد جامع زنده فیل صاحب مبارک چې د ډیرو غټو اولیاء کرامو څخه دی، او د هوغه حضرت خواجه مودود چشتی صاحب مبارک د چشت شریف د اولیاء د هغه زمانه کې تیر شوی دی، او اوس یې ځای په ایران کې دی، زیارت یې په ایران کې دی. دا کسان د هغه اولادونه دي، هغه په خواجه باندې د ډیر احترام په خاطر په خواجه مشهور و. نو دوی چې د هغه اولادونه دي ځان هغه ته منسوبوي، نو ځانونه خواجهګان بولي، کنی په قوم نه دی خواجهګان. او د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه مبارک اولادونه چې دي هغه د قریش دي. او د حضرت علی رضی الله تعالی عنه مبارک هغه اولادونه چې د حضرت بیبی فاطمه رضی الله تعالی عنها څخه وي، او نسب یې هغې ته رسیږي. د امام حسن صاحب او د امام حسین صاحب مبارک اولادونه، نو هغو ته سیدان ویل کیږي. سید په معنا د سردار دی، یعنی دوی زموږ سرداران دي. او کم اولادونه یا هغه کسان چې د حضرت علي صاحب مبارک رضی الله تعالی عنه اولادونه وي، او د حسنین مبارکینو څخه نه وي، بلکې د حضرت علي صاحب مبارک د نورو اولادونو څخه وي، لکه د محمد بن حنفی صاحب یا د نورو کسانو اولادونه وي. چې د حضرت علي صاحب اولادونه خو دي، خو د حسنین مبارکینو څخه نه دي، هغو ته سادات نه ویل کیږي، بلکې هغو ته فقط قریش ویل کیږي، په نسب باندې قریش.
نو حضرت امام رباني سامبارك رضي الله تعالى عنه ده مبارك ده حضراتو څخه په قوم باندې حضرتو حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنه مبارك ته د سلسله رسیږي. د دنیا کګان چې و پلرونه و نیکګان ډیر مشهور خلک تیر شوی دي، ډیر مشهور خلک پکې تیر شوی دي، اکثره صالحین اولیاء کرام تیر شوی دي، خو یو درې څلور کسان پکې ډیر زیات مشهور دي. یو د ده پنځلسم نیکه د حضرت امام رباني سامبارک پنځلسم نیکه حضرت شهاب الدین علی فرخشاه کابلی دي، په دغه نامه باندې تیر سو دي. دا د هم په خپل وخت کې د کابل وزیر اعظم، د کابل د پاچاهانو څخه و، د کابل پاچا او یا وزیر اعظم تیر سوی دي. ډیر ښه حکومت یې کړی او ډیر ښه په خپل حکومت کې په ډیر عدالت او په ډیر د دین په خدمت باندې مشهور سړی تیر سوی دي. په تاریخونو کې ډیر مشهور دی حضرت فرخشاه کابلی. دا د تقریبا پنځلسم نیکه دی او د فرخشاه کابلی صاحب مبارک په اولادونو کې د ده په سلسله کې نو دا امام رباني صاحب مبارک دی. او په یو بل کامل ولی دی د چشتیه شریفی حضرت بابا فرید الدین گنجبخش، حضرت بابا فرید الدین گنجشکر صاحب مبارک قدس الله تعالی بسر العزیز. دا مبارک چې دی چې زیارت یې اوس په ملتان کې په سایوال کې دی، د چشتیه شریف د ډیرو لوی اولیاء کرامو څخه دی. نو هغه هم د دغه فرخشاه کابلی صاحب مبارک د اولادې څخه دی، د هغه نسب هم د ته رسیږي. او بل مشهور نیکه د حضرت امام رباني صاحب مبارک حضرت امام رفیع الدین صاحب مبارک دی. حضرت امام رفیع الدین صاحب مبارک زیارت یې اوس هم په سرهین شریف کې دی. د حضرت امام رباني صاحب مبارک دی د زیارتونو سره ډیر نږدې دی. د هغو د زیارتونو څه تقریبا داسې د یو پنځلس دقیقو د پیاده مزل به وي، د پنځلس دقیقو لار ده، هلته یو اجیره ده، په هغه اجیره کې د حضرت امام رفیع الدین صاحب مبارک زیارت دی. دا د ده شپږم نیکه دی، دا هم ډیر مشهور سړی. حضرت امام رفیع الدین صاحب مبارک چې و هغه په خپله زمانه کې د حضرت سید جلال الدین بخاری صاحب مبارک مرید و. حضرت سید جلال الدین بخاری صاحب مبارک په هندوستان کې د هغه وخت په اولیاو کې ډیر مشهور ولی تیر سوی دي، او د ډیرو لوی لوی اولیاو سلسله وده ته رسیږي، د ډیرو لوی لوی اولیاو نسبنامه هم وده ته رسیږي. دی مشهور په مخدوم جهانیان دی، په کتابونو کې چې د ده نوم یادیږي مخدوم جهانیان یې بولي، حضرت مخدوم جهانیان دا د ده یو خاص لقب دی، د ټول جهانیانو مخدوم دی، ټول جهانیانو د فاره سردار دی. او اصلي د بخارا شریف د سعادات څخه دی حضرت سید جلال الدین بخاری صاحب مبارک نوم دی. نو د حضرت امام رباني صاحب مبارک دغه نیکه چې حضرت امام رفیع الدین صاحب دا د دغه مخدوم جهانیان صاحب مبارک مرید. او په هغه وخت کې د هندوستان یو پاچا و د سلطان فیروز شاه په نامه باندې، دا هم د هندوستان د مشهورو پاچاهانو څخه تیر سوی دی. دغه سلطان فیروز شاه صاحب چې و دا هم د دغه سید مخدوم جهانیان صاحب مبارک مرید. د پخوا زمانې پاچاهان ډیر ښه خلک، اکثریت ښه خلک په دې معنا چې د اکثرو تعلق د اولیاء کرامو سره جوړ، او د اکثرو پاچاهانو تعلق د اولیاو سره داسې جوړ و، عقیده هم هغو ته جوړه وه چې دوی به کوم کارونه کول او کوم جنګونه به کول نو حتما بیا د اولیاء کرامو سره مشوره کول او د هغو څخه بیا اجازه ترلاسه کوي او هغه بیا د ځان سره ملګري جوړول. که په دې متعلق باندې د دغه فیروز شاه صاحب د قطبي منار چې جوړ کړی دی، د هغه سلطان شمس الدین التمش صاحب او دغه شهاب الدین صاحب دغه په مسجد جامع د هرات مسجد جامع د چې مخامخ د دې خط ورځې د مخامخ په دغه ځای کې د ده زیارت دی، دغه سلطان شهاب الدین صاحب چې اصلي د غور دی، سلطان شهاب الدین غوري صاحب چې هغه منار جام هم د جوړ کړی دی،
د دې کسانو کیسې که اوس موږ تاسو راواخلو بیا کېدای شي چې اصلي مطلب خبره راڅخه پاتې شي چې د دې څونه اندازه تعلق د اولیاو سره او څونه اندازه محبت د اولیاو سره درلودي او څونه اندازه کوشش کاوه چې د اولیا کرامو په خپل لشکر کې دی همیشه وساتي. نو پخواني خلک چې وه پاچاهان د اولیاو سره تعلق درلودي، دغه سلطان پیروز شاه صاحب چې وو دا د دغه مخدومي جهانیان سانورک سره تعلق. د لاهور څخه آخوا ته چې سړی په هندوستان ته ولاړ شي، مخکې موږ تاسو وویل چې اول قدم کې د واګې د بندر څخه چې سړی واوړي نو په اول قدم کې پنجاب راځي، په هغه کې مشهور ښار دغه سرهند شریف دی. دا ښار په هغه وخت کې چې دغه حضرت امام رفیع الدین سامورک په هغه وخت کې دا ښار وجود نه درلود، دا ښار دلته نه و، دا یو دښت، دا یو ځنګل و. په دې ځنګله کې ډېر زیات درندگان اوسېدل، حیوانان اوسېدل، او په دې ځای کې به زمریان وو، په دې ځای کې به نور دا ځنګلي حیوانان ډېر اوسېدل. هغه کسان چې به د قافلې د لاهور څخه او و ډیلي ته تلل، د لاهور د ډیلي تر مابین چې به قافلو رفت و آمد کاوه، نو په دغه علاقو کې به دوی ډېر په تکلیف پرې وو، ځکه دا ډېر پراخه ځنګل و. سهرند دا موشتوس دا سرهین شریف بولو کنه، سرهین شریف، دا سرهین شریف په اصلي کې سهران دی، دا سرهین نه دی، سهران اصلي کتابي او تاریخي نوم یې سهران دی. سهران وایي وزمریت، دا د زمرو ځای. او اوس یې خلک سرهین شریف ځکه بولي، سر هند، یعنی دا د هندوستان سر دی، سر د هندوستان دی. هندوستان والا د دې ځای څخه شروع کیږي، په دې نامه باندې هم سر هند بولي، سر هند. خو اصلي تاریخي نوم د دې چې دی سهران دی، سهران په معنا باندې د زمري دی. نو په هغه وخت کې دا ځای ځنګل، دلته هیڅ هم نه و. بیا د دغه اطرافو کې چې څه اندازه کلي موجود دي، د دغه کلیوالاو خلکو دی د حضرت مخدوم جهانیان سامورک څخه غوښتنه وکړل، د دغه ولی کامل څخه هغه ته یې داسې درخواست راواستوه چې که په دغه ځای کې یو کلی و وطن و ښار جوړ شي، نو دا به د مسافرینو دپاره، رفت و آمد دپاره، و د دې دپاره به ډېر بهتر شي، ډېر به ښه شي. خپله حضرت امام رفیع الدین سامورک هم وایي دا غوښتنه ځینې وکړي. پاچا ته یې نه ویل، بلکې دا کامل ولی ته وویل. دوی پوهېدل، خلک پوهېدل چې پاچا ته موږ خبره به منظوره وي یا به نه وي، خو که چیرې دغه شیخ کامل دا خو پاچا د ده مرید دی، که هغه ورته وایي نو خامخا دا خبره منظوره شي. نو بیا مخدومي جهانیان صاحب پاچا ته وویل چې دا ځای کې یو ښار جوړ که، ښه دی، دا دوی ښه خبره کوي، دا دوی دا ښه پیشنهاد دی، په لاره کې به د دې مسافرو دپاره ډېر اوسایي وي او په دې کې به ډېر نور برکات هم وي. پاچا بس فوراً هغه خبره منظور کړه، فوراً بس خبر منظور کړل چې بس ځای دې جوړ شي. نو دلته د حضرت امام رفیع الدین صاحب دی بیا د دا مخدومي جهانیان سامورک د دا ولی کامل د ده د لمانځه امام هم و، د مسجد کې بې لمانځه کې امامت هم ده تور کاوه، او نور د سبقانو د دیني امور و د طالبانو د دې مسؤلیت هم په غاړه کې درلود. د ده یو ورور میرزا فتح الله صاحب، دا میرزا فتح الله صاحب د پاچا د ډیرو نږدې خلکو څخه و، د دربار د مقربینو څخه و. نو پاچا دغه وظیفه میرزا فتح الله صاحب ته وسپارل، ول ته به ولاړ شې په دا ځای کې به ښار جوړ کړې. انو پیسې ورته معلومې کړلې، نفر ورته معلوم کړل، ټوله خرچه او شان هغه نقشه او ترتیب ورته جوړ کړې، ده ته یې دا وظیفه وسپارل، دی روان شو. په هغه ځای کې په سرهند شریف کې حالته یې هغه کوم ځای چې دوی انتخاب کړی و یا کوم ځای چې د دوی په نظر راغلی و، په هغه ځای کې اول د واره د یو قلا ترتیب جوړ کړي، او د قلا دپاره یې نقشه واچول چې یو غټه کلا به جوړ کړي. خو دا ښارونه ټوله کلاوې وې، لکه زموږ تاسو د کندهار ښار دی، یا دی غټه کلا لري، تر اوسه پورې هغه د کلا آثار پاتې دي. د هرات یا دی غټه کلا ده، نور د اکثر ولایتونو ښارونه چې دي دا په
پاسه کې لوی لوی کلاګانې وي. نو هلته دوی د یو کلا ترتیب شروع کړي او د کلا دپاره یې اساس جوړ کړي. د دې دپاره یې ډېر کسان کارګر راوستل، په سلګونو نه بلکې په زرګونو کارګر یې راوستل. کار باندې شروع شو، ډېر ښه زورور کار باندې شروع شو. ولې د پاچا امر و او پاچا ته بیا د داسې قابل ولې امر و لکه مخدوم جهانیان سم ورک د هغه په امر باندې دا کار کړي. نو پاچا په څومره اندازه طاقت چې د پاچا و په هغونه اندازه طاقت و په هغونه اندازه وس باندې غوښتل چې د دې کامل ولې خبره په هر څومره اندازه ژر چې کېږي هغونه اندازه یې عملي کړي، ژر یې عملي کړي. نو کارګر یې ډېر ورته راوستل. خو دې بنا کې داسې یو مشکل جوړ شو کله چې دغه ښار دوی دا کلا جوړول، دا دیوال چې د دې کلا یې پورته کوي په هغه کې دا مشکل جوړ شو چې کله بیا یو لږ اندازه پورته کړي، سهار چې به دا خلک ورته راغله چې بیا به کار شروع کېدی، هغه به دیوال هغه څومره چې به دوی پرون پورته کړی هغه ټول چپه سوی وو، هغه دیوال به چپه کېدی، پر ځای نه درېدی. دا یو مشکل یې پیدا کړي. خو بیا بیا کوشش وکړي چې بیا په دا ورځ بیا کار وکړي، بیا به هغه دیوال په دبل ورځ چپه سوی. خو څو ورځې پرله پسې دا کار وشو. اخر دوی د شپې نفر ورته مقرر کړل چې دا به څوک راځي نړۍ وي، پیرهداران یې پر ودرول. هر څوک کوشش یې وکړي، خو مطلب وجه نور معلومېدل، ساچ به راتله هغه چپه سوی. نو بیا میرزا فتح الله صاحب و حضرت مخدوم جهانیان صاحب مبارک ته حال راواستوي، پیر مبارک ته، چې مشکل ته داسې مشکل سره مول مخامخ یو. حضرت مخدوم جهانیان صاحب مبارک چې و خپل د مسجد و امام حضرت امام رفیع الدین صاحب مبارک، هغه ته وویل والله څه دا مشکل بررسي کړه، د دې معلومات وکړه چې څه پېښه ده او څنګه کار دی او د دې علاج وکړه. د خدای د دوستانو کارونه یې د اولیاء کرامو عجب کارونه. مخدوم جهانیان صاحب مبارک دا خپل یو مرید ته د وظیفه وسپارله. حضرت امام رفیع الدین صاحب مبارک هم رالی، هغه چې رالی په هغه علاقه کې کار یې وکتل، کارګر یې وکتل، او د دې هغه اخلاص و هغه شان هغه ټول ورته معلوم شو، معلومات یې وکړي، شروع کړي خپل کار شروع کړي. دوی چې کار شروع کړي په داسې ورځ باندې چې کار وشو، په دې بله ورځ چې کار وشو، که چې ګورو سبا هغه دیوال نه ودرېدی، اخره بینه وشول. نو خلک هم حیران دي، نه پوهېږي. خدای مبارک متوجه و چې دا څه وجه ده. نو دا کارګرو چې په د ورځې کار کوه، په دا کارګرو ته د سوچ وکړي او دا کارګر ته متوجه شو، پوه شو چې په دې کارګرو کې یو کارګر دی هغه دا کار کوي، یو نفر دی هغه خټه کوي او هغه دغه کار کوي. ظاهره کارګر دی هم د خټو کار کوي، مګر په حقیقت کې د ډېرو لوی اولیاو څه دی. د دې ولي نوم دی حضرت سید شرف الدین ابو علی قلندر قدس الله تعالی بسره، دام د هندوستان د ډیرو مشهور اولیاء څخه دی، د ډیرو مشهور اولیاء څخه دی، او ډیر عجب برکات الله تعالی ورته ورکړو. په دغه سړی په دغه ځای کې کار کاوه، دا خټې کولې چې ماښام به څوک کردار خو خټې وکړلې، خو چاته ځان نه معلومه، چې ماښام به څوک بیرته به توجه وه دیوال ته وکړه، دیوال به په توجه باندې چپه کړه. بد دا د کار حضرت امام رفیع الدین صاحب مبارک هم دی خوم د ډیرو لوی اولیاو څو دی، پوه شو چې دا کار ده کړی دی، ده ته په خپل کشف او په خپل وظیفه کې دا ورته معلوم شو چې دا کار ده کړی. نو بیا را وغوښتی او ورته وویل چې ته ولې دا کار کوې، خیر دی که ته دې خټو ته راوستلې، نو دونه زور مې نه هم درسره نه یې درسره کړی چې ته دا کار په زوره باندې کوې، داسې ولې کوې؟ نو حضرت شرف الدین ابو علی قلندر صاحب مبارک ورته وویل ولیا، هدف مې دا نه و، هدف مې دا نه و چې زه یا په زور راوستلی یا په ما باندې په زور خټې کړي یا نه کړي، دا مې هدف نه و. هدف مې دا و چې دغه سرحین شریف چې جوړېږي دا ستاسو دپاره جوړېږي، په دې کې به ستاسو کورنۍ اوسېږي، په دې کې به ستاسو د اولادونو ستاسو د خاندان څخه ډېر لوی لوی بزرګان راشي، دا به مصدر د خدمت د ټول عالم د فارو وګرځي، د جې سره ډېر با عظمت او ډېر با برکت شار جوړیږي.
نو زما ما غوښتل چې ته راشې او دا کار ته په خپله پر غاړه باندې واخلې او د دې ځای مؤسس هم ته سي، دا ښار هم ته جوړ کړې او ستا تر نظر لاندې جوړ سي، چې دغه برکات چې ستاسې په خاندان کې دي، ستا په اولادونو کې دي، ستا په نسل کې دي، چې مؤسس یې هم ته سي. زما هدف هم دا و چې ته راشې، بس چې ته راځې نور مشکل حل دی. زه نور نه غواړم چې بیا دا ښار څه خرابي ورسوم. نو بیا د هغه وخت دا ښار جوړ سو، سرحین شریف بنا سو، ته سرحین شریف جوړ وسول. نو دا حضرت امام رفیع الدین صاحب مبارک، دا د حضرت امام رباني صاحب مبارک قدس الله تعالی سره د شپږم نیکه راځي، دا د مشهور خلکو څخه دی. فل د حضرت امام رباني صاحب مبارک پلار مبارک چې دی حضرت مخدوم عبد الاحد صاحب نومیږي، شیخ مخدوم مخدوم عبد الاحد صاحب په دغه نامه باندې یږي. هغه هم د ډېر لوی علماو څخه دی او هم د ډېر لوی اولیاو څخه دی. دا شیخ عبد الاحد صاحب مبارک چې و په خپل ځواني کې ځوان و، په طالبۍ په وخت کې د یو پیر مبارک مرید شو. هغه پیر مبارک چې و هغه حضرت شیخ عبدالقدوس گنگوهی صاحب مبارک نومېده، حضرت شیخ عبدالقدوس صاحب مبارک. شیخ عبدالقدوس صاحب مبارک د قادری شریفي د ډېر لوی اولیا وصول او ډېر زیات برکات او کرامات د ده مشهور دي، د هندوستان د ډېر لوی اولیا وصول. نو دغه مخدوم عبدالاحد صاحب مبارک د امام رباني صاحب مبارک پلار، دا د دغه شیخ القدس صاحب سره په طالبینه کې رالی بیعت ورسره وکړي. خو چې بیعت ورسره کوي، پیر مبارک ورته چې ولاړ شه او سبقان ووایه، ډېر سبقان به وایه، کوشش به کوي، زحمت به کوي، سبقان به وایه، ځان ته به ښه عالم جوړه. مګر د ده اصرار دا و د عبدالاحد صاحب ولیا زه دلیه به پاتې شم، زه به ستا خدمت کوم، زه غواړم چې په دې طریقت کې مخته ولاړ شم. هغه ولیا اته سبقان ووایه، ځان څخه ملا جوړ کړه، بیا راشه. د ده بیا هدف دا و ول دا عبدالقدوس صاحب مبارک چې دی دا پیر مبارک د ده د سپین زری دی او د ډېر وخت سړی دی، داسې نه وي چې زه په سبقانو مشغول شم ولاړ شم، دا خاصه چې راځم دی راڅخه وفات شوی. د ده هدف دا و. نو بیا اخر چې هغه پیر مبارک ورته ته مجبوره کوي چې دا به سبق وایي، نو بیا د خپل عرض ورته ووایي، زما مشکل دا دی، زه داسې بیریږم، داسې نه چې زه په سبقانو اخته شم او دا موقع د لاسه راڅخه ووځي. هغه پیر مبارک ورته وویل، ول بس ته ولاړ شه خپل سبقان ووایه، دا خاصه چې راشه که زه نه وم، بس زما زوی ته ووایه، هغه به ستا امانت ټول تاته وسپاري. د ده زوی بیا حضرت شیخ رکن الدین صاحب مبارک نومېدی، هغه هم دغسې د کامل اولیاو څخه، او دغسې هم پېښه شول. عبدالاحد صاحب مبارک لاړې، سبقان یې وویل، کتابونه یې وویل، ښه ملا شو، ښه عالم شو. دا خاصه چې رالی، عبدالقدس صاحب مبارک د دنیا څخه رحلت کړی و، او بیا یې زوی پاتې و حضرت شیخ رکن الدین صاحب مبارک. بیا د هغه سره بیعت وکړي، د هغه مرید شو. د هغه په مریدي کې نو ډېر غټ کمال ته ورسېدي. بیا هغه اجازت د خلافت ورته ورکړي، هم په قادریه شریفه کې، هم په چشتیه شریفه کې، هم یې د چشتیه شریفه خلیفه وګرځاوه، هم یې د قادریه شریفه خلیفه وګرځاوه. د ده پلار حضرت شیخ عبدالقدوس صاحب د هغه بیا یو بل خلیفه و، هغه ته بیا دی شیخ جلال صاحب وایي. دا شیخ جلال صاحب هم د ډېر لوی اولیاو څخه و. نو دغه عبدالاحد صاحب به کله کله راتلی د شیخ جلال صاحب سره به کښېناستی، او کله کله به خپل پیر مبارک ته کلی خامخا راتلی. خو دغه شیخ جلال صاحب دا هم چونکې د ده د هم پیره و او د ده د پیر مبارک د مریدانو څخه و، د هغه خلیفه و، نو دی به کله کله دغه مجلس ته هم راتلی. په دې کې یو عجب واقعه یو وخت وشول. دی دا عبدالاحد صاحب مبارک راکلی و لغت دا شیخ جلال صاحب مبارک مجلس ته راکلی. دا شیخ جلال صاحب په مجلس کې یو وخت یو سړی رالی، هغه سړی چې و داسې عسکري لباس کې رالی، په فوجي لباس کې.
او شکل و طرز و ترتیب ټول په وجه دي. شرانی کښېنستی نو شیخ جلال صاحب ورک ونه پېژندی. دسته په دسته یې پوښتنه وکړه څه حال مو دي څنګه یې خیر کړی دی. د پاچا و د عسکرو پوښتنه وکړه عسکر څنګه و پاچا څنګه و مملکت څنګه دی سیاست و دا سیاسي پوښتنې ځینې شروع کړې. غواړي مېلمانه کې نو د هر مېلمه سره به د هغه په اندازه د هغه د فکر او د هغه د عقل په اندازه به خبرې ورسره کوي خو دا پوښتنې وکړې خو دې پوجي ته درد ورغلی. نو ده ته وویل چې ته عجب فقیر یې عجب ته فقرا اوسې. یو څوک را روان ستا و خانقاه ته ستا و دربار ته دپاره د دې چې یو څه اندازه برکات ترلاسه کړي انوار ترلاسه کړي او یو څه اندازه د الله محبت ترلاسه کړي او ته راځې د هغه څخه د پاچا پوښتنې کوې د عسکرو پوښتنې کوې د عوامو مجلس ته جوړوې بیا خو داسې هلته پر یو چوک باندې کښېږده چې خلک تیرې تیرې د هغو څه پوښتنې کوي ورته پاچا څنګه و عسکر یې څنګه خلک راشي درته دا پوښتنې درڅه کوي ته دا پوښتنې ځینې کوې خلک په څه نیت درته را روان یي او ته څه کار کوې. دا و شیخ جلال صاحب ته شیخ جلال صاحب ډېر لوی پیر مبارک دی مریدان لري خانقاه یې ده او دا یو میلمه رالی میلمه م پاس کړي لباس کړي او دا ترتیب یې وده ته ووایي څه خوشکه یې وکړه. خو شیخ جلال صاحب مبارک چې و هغه چونکې تربیت یافته و تزکیه حاصله شوې وه نو بس عذر یې وغوښتی ډېر معذرت یې ورته پیش کړي او په ډېر آداب و په ډېر معذرت و عذر غوښتلو باندې ورته را پیش شو او ورته ویل چې استبار راته وسه زما عذر قبول کړه. په دې مجلس کې د حضرت امام رباني صاحب پلار مبارک حضرت عبدالاحد صاحب مبارک هم ناست دي او دا واقعه ولیدل. پلار مبارک یې پوه شو چې مخدوم عبدالحد صاحب مبارک پوه شو چې دا سړی د اولیاء کرامو څخه دی چې دا راغلی دا د غټو اولیاءو څخه دی. چې کله هغه را ووتئ مجلس خلاص شو چې هغه را ووتئ نو عبدالحد صاحب مبارک فورم سره ووتئ او هغه یې پیدا کړي او کوشش یې وکړي بس هغه سره یې خپل تعارف حاصل کړي. معلومات چې ځینې وکړي ستا کور چیرې دی ځای یې چیرې دی ټول معلومات چې ځینې وکړي. بیا هغه ورته وویل چې زما نوم کمال دی کمال الدین او زه اوسېږم په یو کلی دی د دې کلي نوم د ذهنو سره څه ووتئ الله به عالم شو. خو دا کلی د سرحین شریف د مربوطاتو څخه دی د سرحین شریف په اطرافو کې دی دا کلی د دې کلي نوم یې ورته یاد کړي زه د دغه کلي یم. نو د دې درماوی شناخت جوړ شو اشنایي جوړه شوه. داسې اشنایي جوړه شول چې کله کله به دغه کمال صاحب دی به د ټولې کورنۍ د خپل اهلي بیتو سره سره به راکلي د عبدالحد صاحب دی کړم او کله کله به بیا عبدالحد صاحب دی ورکړل هلته ربط و امد یې په مابین کې ډېر زیات شو. دا د دوی د اول شناخت شروع. کمال صاحب چې دی دا نو شیخ کمال صاحب ورته وایي دا شیخ کمال دی حضرت شیخ کمال حضرت شیخ کمال الدین کتیلی صاحب. کتیل دا یو کلی دی د سرحین شریف سره نږدې کتیل ورته وایي. اوس پیل حاله د دا شیخ کمال صاحب زیارت هم په دا کتیل کې دی. کتیل هم د سرحین شریف په نږدې کلو کې دی زیارت یې هلته دی. حضرت شیخ کمال الدین کتیلی صاحب د ډېرو غټو اولیاو څخه داسې عجب عجب حالات د بیان شوي دي چې چندانې د مشایخو مبارکانو په حالاتو کې داسې واقعات نه دي راغلي. د ده د عاداتو څخه یو عادت دا و چې دی به د خلکو سره ډېره کمه ګزاره کول او وخت به ده په دښتو کې تېروي ډېر به په دښتو کې ګرځېدي په غرو په دښتو په دې کې به ګرځېدي اکثره به شپې ورځې عادت
خو د دې یو ډیر عجیب حالت دا و چې په غره کې په دشت کې یا په غره کې به ګرځېدي چې هلته به یو وخت ډېر ضرورت ته دې پیر سو چې ډوډۍ ته به ضرورت پیر سو چې باید ډوډۍ وخورم ارام وکړم چې د دې ضرورت به پیر سو یو دم به بسورې په هغه دشت کې به یو دم یو ښار جوړ سو داسې په یو څو ثانیې کې به یو ښار جوړ سو دا ښار به بازارونو درلودله دا بازار به د انسانانو ډک و دا ښار به ټولو د انسانانو ډک و از دی به دې ښار ته ننوتي په هغه ښار کې به هغه خلکو ډېر زیات ته د احترام وکړي ډېر زیات عزت پرې وکړي او بیا بیا دی مبارک په هغه ښار کې یو معزز نو یو عزتمند سړی هغه به دی میلمه کړي دی به کور ته بوتي او اعلی درجه ډوډۍ به ورته ورکړل او په یو ډېر ښه خوندور مناسب ځای کې بیا ده ته ځای ور برابر کړي دی به هلته استراحت وکړي چې کله به راکښېناستئ بېرته به د ورځې سر سو دی چې به خپل زورات پرې پوره شول بیا چې به یې وکتل بېرته به هغه دشت نه به ښار و نه به شي هغه ښار وپس دا د یوې شپې ښار د یوې شپې دپاره به ښار پیدا کېدی د یوې شپې دپاره به ښار جوړېدی د یوې شپې دپاره به مېلمستیا و بازارونه به وشام و دا ټول به د یوې شپې دپاره دا نو همیشه همیشه د ده عادت داسې و چې کله به د ده ډوډۍ ته هوا کېدل پر دا تر د شکه ما سب دایو عجب ته بیا یو دای د منځ ته نه راکلی چندان جماعت نه کا د دوه په بار کې د مشهور دې منځ ته نه راځي خو د دوه د طبیعت داس جوړ چې د دوه په حالات باندې سندان څوک نه پوهیږي نو د دوی مرید خامخا به دا فکر سودا ورسره و چې دا څه پیر مبارک لمونځ نه کوي نو دا جماعت نه کوي دا به څنګه کار دا سودا ورته پیښه شوه نو دا مرید یو وخت پر لمانځه باندې جماعت درېدی اقامت شروع دی دغه د اقامت په جریان کې دغه مرید ته د اوداسه ضرورت پیدا چلته اقامت کیږي دلته د اوداسه ضرورت پیدا شو چې د باید بیرته تشناب ته ولاړ شي اودس تازه کړي دی چې کله اوداسه ځای ته ولاړي او اودس تازه کړي په دې وخت کې یو دروازه ورته راخلاص شوه د هغه دروازې څخه خواته یو باغ معلوم شو په دې باغ کې یو حوض دی او اوبه دي د دې اوبو پر غاړه باندې که ګوري یو غټ جماعت ته لمونځ کوونکی دی ډېر کسان دي دلته جماعت کې جمع ولاړ دی لمونځ کېږي دی چې د شور ته متوجه شو د دې جماعت امام حضرت کمال کتیلی ساتي دا د پیر مبارک دی دی چې به لمونځو ته نه حاضرې دی یا به جماعت نه حاضرې دی په دې وجه باندې چې داسې رجال الغیب یا د غیبي اولیاء کرامو جماعت به د ده په غاړه کې و د هغو جماعت به دور کوه ظاهرا به د خلکو په ذهن کې ده د دې په متعلق باندې به زه یو مختصره خبر وکړم وخت هم ډېر ناوخته شو زموږ تاسو په وطن کې داسې بعضې اولیاء کرام تیر شوي دي مشهوره دا ده د هغو په باره کې نو ما نیزه نه درته اخلم بعضې مجذوبین هم داسې د هغو په باره کې مشهوره دی چې د جماعت نه کوي لمونځ نه کوي دا یوه خبره یاد وساتي چې کامل ولی هیڅ وخت لمونځ نه پرېږدي د یو لمانځه قصدن پرېښول که یو لمونځ انسان قصدن پرېږدي په قصد یې پرېږدي یعنې مهم یې نه بولي د بې اهمیتۍ په وجه باندې پرېږدي د هغه سړي ایمان ختم شو د لمانځه توهین د لمانځه سپکاوی د ایمان ختمېده سره یو ځای کې چې په دې وجه باندې سړی یو خدای چې سړي ته عذر پېښدی دی عذر په وجه باندې د سړي څه لمونځ خراب شو دا خو جلا خبره ده که سړی د لمانځه سپکاوی کې لمونځ مهم نه بولي زه پروا نه لري دا دونه کسان نه لري زه په دې ګناه به دې خدای نه نیسي که فقط دغه سپکاوی کې وکړي او تر لمانځه تېر شو لمونځ یې ونه کړي دغه سړی ایمان ختم شو
نو هغه سړی په مؤمنان کې نه حسابل کیږي. نو ولي به نو څنګه جوړ سي؟ ولي خو امکان نه لري چې د ولي هغه مسلمان نه دی، ته به د ولي نوم څنګه باندې کښېږدې؟ چې څوک لمونځ نه کوي، د لمانځه د شریعت د لمانځه د دین د اصولو څخه، یعنې دا پنځه فرضیات یا نور فرایض چې دي، د دې شیانو بې اهمیتي کول، دې شیانو ته په سپک نظر باندې کتل، دې شیانو ته بې قدري کول، دا دوه باعث د کفر دي. ولي خو بیخي نه صفاتېدلی، امکان نه لري چې یو سړی دې ولي وي او لمونځ دې نه کوي. منتها اوس نو یوه خبره داسې ده، بعضې اولیا کرامو مزاج داسې جوړ دی چې هغه لمونځ کوي، په جومات یې کوي، د لمانځه آداب وشان ټول ستا په مخ کې نه تېر نه ویني، تېر نه ویني. هغه ته الله تعالی داسې لکه اوس د شیخ کمال سم ورکړ، د حضرت غوثه مبارک یو مرید و، حضرت قضیب الدین، حضرت قضیب البانی موصلی، بیا کتابونو کې وګورئ، تاریخونو کې وګورئ، د حضرت قضیب البانی موصلی سب ډیر عجب واقعات بیان شوي دي. هغه هم داسې و، لمونځ به نه کاوه او شراب یې څښل، مګر حضرت غوثه مبارک د ده پر کامل ولایت باندې شاهدي ورکړ، چې زموږ په مریدانو کې، زموږ په متعلقینو کې قضیب البانی موصلی صاحب د ډېرو غټو اولیاو څخه دی. نو شراب یې څنګه څښل؟ دا بعض اولیاو طبیعت داسې دي، ځانونه د خلکو څه پټوي او ځانونه د خلکو د شهرت او د خلکو د نظره څه باسي، د شرابو ګیلاس راپورته کړي چې خولې ته یې نږدې کړي، د خپل کرامت په برکت باندې، هغه قوت چې الله تعالی درته ورکړی، د هغه په برکت باندې هغه هلته خدای تعالی په شیدو ورته بدلېږي. ستا په نظر دا راسي چې د شراب وڅښل، د شیدې وڅښل، الله تعالی هغه ورته شیدې کوي. او دا د قضیب البانی موصلی صاحب څخه ډېر مشهور و چې د به شراب څښل، مګر شراب یې په ټول عمر نه دي څښلي، هغه به ګرد عمر د شیدې څښل. او د به د لمانځه پر وخت باندې به داسې و چې کله کله به دی ناست هلته به جماعت ولاړ، دی به نور ته راولاړی دی. حضرت غوثه مبارک وویل دی پلانکي ځای کې، هغه ځای هم بیا غوثه مبارک، هغه کیسې ډېرې اوږدې دي، په دې خاطر باندې هغه کیسې ډېرې نور وم، مطلب غوثه مبارک به شاهدي ورکول، دی پلانکي ځای کې دی لمونځ کوي، ماته معلوم دی. نو اولیا کرام هیڅ وخت د لمانځه و د دیني امورو د جسپ کاوی نه کوي، مګر دا ضرور نه ده چې پتا یې وویل، داسې ډېره پېښېږي چې ته به نه وینې خو دوی. او که په رښتیا سره دی نه کول، یو داسې څوک و چې هغه لمونځ نه کاوه، نه ستا په مخکې کاوه، نه په پټه کاوه، دا هم ولي نه مسلمان لا نه شي بلل کېدلی، ولي خو بیخي نه پوهېږي، مسلمان هم نه دی. پر بعضو کسانو زموږ دغه ښه ګمان دی، دا مو حسن ځوان دی چې دا مسلمانان دي او پیرانو مبارکانو شاهدي باندې ادا کړې ده، نو چې دی وایي چې وایي دا پټ لمونځونه کوي په جماعت یې کوي، موږ هم وایي آمنا صدقنا بصیدی، ځکه کاملو خلکو شاهدي باندې ورکړ. او که نه، نو چې یو څوک لمونځ نه کوي، د لمانځه نه بلکې د دین د یو ادب، یو مستحب د دین چې دا هغه بې قدري وکړي، لا ولې نه شي جوړېدلی؟ ولې خو بیخي نه در مسلمانۍ تېرېږي. او که چیرې په نن زمانه کې داسې یو څوک وي چې هغه وایي چې وایي ته په معنی خبر، زه پټ داسې په مکه شریف کې ارګولی حاضرېږم، په مکه شریف کې زه لمونځ کوم، ته په ما څه خبر یې؟ که نن زمانه کې څوک دا دعوا وکړي، نو موږ د هر چا سره د هغه دعوې نه منو. که یو څوک دغسې وایي، که چیرې نورې علامات د ده د ولایت موجودې وي، پر نورې علامات هم ورسره وي، او داسې مشایخو مبارکانو او مکاشفینو اولیاو هم د ده پر ولایت باندې شاهدي ورکول، نو موږ پر هغه باندې یو حسن ځوان کوو، یو ښه ګمان باندې کوو، خو مریدان کېږو یا نه، ورنږدې کېږو نه، وایي د لیونو څه مه غواړه مې ورکوه، لیونو سره به کار نه لري، مازې په حسن ځوان باندې وژنه یې نه، کار نه پدر دونه کده بسره. او که داسې یو ایله پاسق په فاجر راولاړ شي چې ما ته وایي وایي زه دلته لمونځ نه کوم، ګسره دی لمونځ نه کوي، او ما ته ورته وایي چې وایي زه بل ځای لمونځ کوم، هغه چې دی هغه بس یو یا یې مرستون ته باید سړی بوزي، او یا یې ځان ځینې خلاص کړي، جنت ته یې ژر واستوي. دغه علاج دغه دی، د هر لیونۍ خبر موږ نه منو.
نو حضرت کمال الدین کتیلی سان برک داداش کسان سو دیر ناوخت سو اصلی هدف پوری نو رسیدم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل على نبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن كفوا احد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي على الله العالمين الذي ختم شر الصاب والنور رحت على حضرتك امام رباج الصمبرك حضره الشيخ عبد الحق الصمبرك جلال الصمبرك حضره الشيخ كمال الصمبرك حضره الشيخ عبد القدوس الصمبرك حضره امام رفيع عجل الصمبرك حضره قدم الشيخ الصمبرك نهاري وروحت يا خدي افوز زربون زربون واري ورسيدي فيوزات بركات انوار اسرع مجدسك الله الله دديد صالح اعماد فوسل اسر خدي الصالحين وكرزي الله دديد صالح اعماد فبركات سر خدي مرتد دنيا واخره كاميابي وفوز وفلاح نسبك الله عز وجل كرام اخبر رحمته ورحمه تسك خدي هذا سجد اولياء كرام تفخبل فضل رحمته وكرم سر نسبك مر عايزان تبدا غوز خير صحيح نسبك الله الله مرزم محرم مكر زي الله مرزم دعوة محبين ومخلصين ودعوة شاگردان اكي شاگردان نيو مخلصين ومحبين نيو دعوة يكو خدايا نو دعوة ببركة مرتحم نصيب كان الله الله فورز داخرت من دعوة سر من قري جورك دعوة دوستان جورك اللهم صلي على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم.